کور کې شپې او ډوډۍ مچ وخوړه دلته یو درد پیدا شو دا سوخت داسې پیدا شو ما داسې فکر وکړ چې دا د معدې تکلیف ده او د دوایي مې د معدې وخوړله تکلیف زیاته شو سهار شو ډاکټر ته چې لاړم ډاکټر وویل تا د معدې تکلیف نه د زړه تکلیف ده بیا راغلم پاکستان ته دلته مې چینج جغرافي مې وکړه تکلیف زیاته و ډاکټر صاحب نبیل راته وویل چې د باید بایپاس وکړي دا پیله خو سل متر پیاده مې چې تله دلته سوخت درد پیدا کېدله اوس ماشاءالله نو ښه ده توکل په الله اوس نو درد نشته پنځه سوه زر متر یو کیلومتر لاړه چې ځمه درد نه پیدا کېږي درد نشته دا ډاکټر صاحب نبیل ډېر ښه سړی ده او ډېر ښه اخلاق لري هغه خو اول ورځ راته وویل چې علاج ما په لاس کې نه ده الله په لاس کې ده او زه یو وسیله یم ځان ته ځان د الله ته وسپاره دغه خبره نه ډېره خوشحاله شوم ډېر خوشحال یم والله ځکه ما ورته دعا وکړه او افغانستان ته چې لاړم ما ټول کورنۍ دسترخوان په سر کې ورته دعا وکړه خوشحال ورڅخه یم موبایل کې وګوره ما یو یادګاري عکس ورسره واخیستله والله ټول کارکنان د دغه شفخانې ښه اخلاق کوي اخلاق څخه او ټول نه خوشحاله یو